هر چې کښتې په باران او په سیلاب وي، د هغو عمر به واړه په عذاب وي. هغه ملک چې پکې سیند او رود بار نه وي، دا کانان به یې هم خانه خراب وي. و اسمان ته به یې سترګې ویختلې، د باران له انتظاره به یې خواب وي. لکه څوک چې کړوي په کړکۍ، د هغه ماهي په تور به کباب وي. لا به کله بارانونه پرې نزول شي، چې نخل و زراعت به یې سیراب وي. همیشه له خدای خواسته اوبو کاندی، هومره غوږې نه په چنګ نه په رباب وي. که همه عمر باران ورباندې اوري، لا ګرمۍ په صورت کې آفتاب وي. د ګرمۍ و د خشکۍ له دشته، آب په څېر ګمانې په ماهتاب وي. د اوبو له ډېرې بې قیمتۍ نه، فرق د پاکو د ناپاکو اوبو نه کې. که اوبه یې ګډې وډې په پیشاب وي، د اوبو په غلا چې ورشي نجار وځي. که ساکن د خانقاه او د محراب وي، د اوبو سواب یې نه کېږي له لاسه. که په ګوټ اوبو یې د حج سواب وي، د باران امید یې نه کېږي له خدایه. که یې شپه ورځ په سر باندې سجاب وي، هېڅ یې مه پوښته له غسله له اودسه، چې یو څاڅکی پرې ګوهر غوندې نایاب وي. په ثبوت ډېره ډېره تیمه، همیشه یې سپېره ګیره په تراب وي. په ابۍ کې لام وي خونه ویرانه، هغه کلی چې د بل کلي پایناب وي. یو به نشي هېڅ برې له سرې ورخه، د پایناب سړی که زوی هم د ارباب وي. سم حساب له عزیزانو کله مومي، تل تر تله یې د بل لاندې حساب وي. نه طاقت د بد ویل لري نه صبر، لکه مار په ملا وهلی پیچ و تاب وي. نه یې مرګ نه یې فتنه له لاسه کېږي، لاس تړلی د خپل شرم به تناب وي. چې یې زیست یا یې روزګار په تحمل شي، همیشه یې له بدیه اجتناب وي. که یو بده وینه یې له خولې وځي، هغه دم یې په خپل ځان باندې عتاب وي. هسې شان سړي تیری ورباندې وکړي، چې په عمر نه د سوال نه د ځواب وي. همسایه چې ریکار و پښتانه شي، او په اصل به موچي یا به کساب وي. ملایم ویل اثر ورباندې نه کړي، چې په زړه کې نه شرم نه حجاب وي. لکه دیوی د سړیو په صورت شي، ته ګمان کړې چې سړی دی د دواب وي. په هیڅ رنګ له بده خویه نه جار وځي، هسې مست له جالې په شراب وي. چې اشراف د هسې خرڅو په لاس کښې وځي، تر خلاصې به یې له خونه په کوم باب وي. هسې رزق دی خدای چا له ورنکا، که به رزق د چا په هسې رنګ اسباب وي. تر دا هسې زمیندارو هغه ښه دي، چې نوکر د یوه ترو کافر کلاب وي. نوکري د یوه سپي ورله ښه ده، هغه پرېږده چې لا نوم یې د نواب وي. د خشکۍ له غمه کوم د رحمان خوښ دی، که رفتن یې له جهانه په شتاب وي.